بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جيران اصدقائي كل العالم تول روح او تول سي مخكنه لاس مو چته حرفي مضمون دي گچ دي استعمال زين په حق لو پخډل ذکر او سي او باید قراري نام په بشپړ ډول پاتې رسول سي. نن راځو د حرفي مضمون بل واسطه مو چدا مو د مخکنه لاسونو کوم ول واسطه چې مو هر کسب ته یو وسایل لرو چې هغه وسایل څخه ګټه اخیستل موږ ته کار اسانوي او کولای شو چې خپل کار په خطوګه پاتې رسو. نو نن راځو د بازه خګري نور وسایل ته چې تاسو ته به معرفي کړو، تاسو به معلومات ترلاسه کړئ او کله چې مو داسې شیان ولیدل تاسو به پرې معلومات لرئ او داسې به پوهیږئ چې د کوم څه شي څخه په کوم وخت کې موږ ګټه واخلو. نو رابه شو خپل لاس ته مو چې د شاول په هکله ده. شاول هم د خټګري یو وسیله ده چې دا د یوې ودانۍ د کلکوالي لپاره د استعمالیږي، سربیله له کلکوالي لپاره د عمودوالي لپاره کوم دیوالونه چې دوی جوړوي، کوم ځایونه چې جوړوي ودانۍ کې، خاتګران د شاول څخه د دې لپاره استفاده کوي چې تر څو د هغه کلکوالی معلوم کړي او د دې لپاره چې د هغه عمودوالی په سمه توګه راست اوسي نو د شاول څخه ګټه اخیستلی شي. شاول خپله داسې یو شکل لري چې خپله شاول د اوسپنې څخه داسې یو مخروطي شکل لري چې دلته یې په سر کې یو تار د فلزي څخه جوړ شوی دی. نو دا د عمودوالي او د کلکوالي یو ودانۍ موږ ته کولی شي چې معلومه کړي. دلته یې تصویر تاسو ته ښودل شوی دی خو داسې په سمه توګه نه ښکاري. تاسو که په دقت سره وګورئ کولی شئ د شاول تصویرونه هم وګورئ. نو موږ خو ویلې چې شاول د څه لپاره ګټه اخیستل کیږي ترې، نو شکل هم په کتاب کې ولیده. سربېره له شاول څخه یو بله وسیله هم د خټګري ده چې د رجا په نامه یادیږي. رجا ګرانو زده کوونکو د یو کلک تار څخه عبارت دی چې دا د دې لپاره چې د هغه ځای ودانۍ د برابروالی، سموالی، ناسموالی او همچنان د هغه ځای د اندازې سمونې لپاره ترې ګټه اخیستل کیږي. څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ داسې رجې څخه د خښکاري، تیګهکاري، سنګکاري او همچنان د نورو ودانیو په جوړولو کې ګټه اخیستل کیږي. نو د دلته تصویر تاسو ګورئ چې دا یو کلک تار ده د دې لپاره چې دوی خښتې په سمه اندازه په برابرۍ سره جوړه کړي یا جګې کړي. نو د رجې څخه یې استفاده کړې ده. سربېره له رجې څخه یو بله وسیله هم ده چې د ګلمالې په نامه یادیږي. ګلماله هم د مسالې په اوارولو کې ترې ګټه اخیستل کیږي. موږ په مخکېني لوستونو کې د سمټ، چونه او داسې ګچ او داسې نور شیانو په هکله تاسو ته معلومات درکړه. پر دې پوه شو چې هغه شیان چې پوډر په شکل وي لکه چونه او سمټ یا ګچ داسې شیان د دې لپاره چې ښه مخلوط شي او ښه کیفیت موږ ته ترلاسه کړي او په ودانۍ کې په ښه ډول ترې ګټه واخیستل شي، نو د دې لپاره موږ تاسو ټولو ته ویلو چې هغوی باید د اوبو سره ګډ شي او یو مساله ترې جوړه کړي. نو همدا ګلمالې څخه د مسالې د ګډوډوالي لپاره استفاده کیږي، د دې لپاره چې ښه مصروف شي یا مخلوط شي. نو ګلماله هم د سربېره له دې د مخلوط کولو لپاره د هغه ځای سطحې د اوارولو لپاره د دې لپاره چې هم صاف وي هم ساده وي نو ترې ګټه اخیستلی شئ. دلته تاسو ته تصویر په کتاب کې هم ښودل شوی دی. د خپله ګلماله یو دسته لري چې وبي او لاندې یو اواره سطحه لري د دې چې موږ کله هغه څخه ګټه اخلو نو باید سطحه مو همواره او اواره شي. سربېره له دې د ګز لرګی یا چوب ګز ورته ویل کیږي. دا هم د خټګري معماري څخه یو وسایل شمیرل کیږي چې له فلزي لرګي څخه جوړ شوی وي. نو دا خپل په شکل کې یو څلور مقطې لري یا زلونه لري چې دا د کې خټګران د سموالي لپاره د دې لپاره چې هغه ځای برابري وګوري ترې ګټه اخیستلی شي. تاسو تصویر په کتاب کې هم کتلی شئ. نو سربېره له هغې د سپنا هم وي. د سپنا داسې یو آله ده یا وسیله ده چې خټګران په تیګو لګولو کې یا د بعضې نور جګولو کې، دیوال جګولو کې ترې ګټه اخیستلی شي. همچنان د بعضې انګافو لپاره، د بعضې نورو خښتو ماتولو لپاره هم د سپنې څخه ګټه اخیستلی شي چې تاسو یې په تصویر کې هم لیدلی شئ. نو دا او زموږ نننی لوست چې د خټګري وسایلو په هکله و. په دې باید پوه شوي اوسئ او کورنۍ دنده مو همدا ده. دلته تاسو ته په شپږ اتیایمې صفحې کې یو کارنه درکړل شوې ده. دا یو ډېره ښه کارنه ده، تاسو یې ولولئ او وی کړئ په کورونو کې. نو موږ سره په کمنټونو کې هغه څه چې مو وکړل شریک کړئ. سربېره له کورنۍ دنده تاسو کولی شئ چې کوم سوال، پیشنهاد یا انتقاد ولرئ هم موږ سره په لستونو په کمنټونو کې شریک کړئ. تر دې چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم. د الله په امان، ښه وخت ولرئ.